سلامونه قدر منو کتن کو دا وخت ولاړې ما د بلوګرام قمبر په بارډر باندې کمچی سيتي سنټر ایریا جم ډیرو بہت ویلې کیدا د اغه په بد قسمت زې کې ولاړو تاسو دا منظر کتل شي دلته کې د وبو دا ډن او یقینا دلته کې د ګاډو مدرت یو طرف تکا چې ګاډي پکې نشتلې د پیاده خو پکې سره ډو چانس نه جوړيږي په کومه طریقه دا وبدل کې پرته تاسو کتل شي.